خواستی اولی خان مزکه دا دادی ما دا اولی خان خواستان و اغا چیشی پکی تیسی کار پوکم دیده سنو پینزه گازا پا ارمخ کسما پویشوی دلتا بدا تیگه که دا ما باستاغ دی اولی خان سوا دادی ما دا باستاغ سی دا خپلا مزکه او گوره ما بلا که دا چیشه که دا خود دی دا خود پخ تیګه د کنه دا غیتا مزکه د دادی ما مزکه ده خو ما دا خود ما مزکه ته درې څلور متره را مخ کی سوې تا ما زغه خراب دی دا مونږ د پلار نکنه پخ تیګه یې خدا دا خو دې مونږ په خپل مزکه د زبارام کو مخ کی به تر ازن تا ما زغه کار کوي دا خپل مزکه ده دا خو معلوم خبره ده ټول کلی ملکان ته وای چا ته وای جای معلوم دا غد تا د ورور غد پټای ده او دا د امام زکه ده ورور دغه امام زکه ده تر هغه دلته دي ذاتي کوي نه مخ کی سوې وسره سوق مخ کی کیږي دا ورګه ذاتي کوي به ته شاته ځان را باندې وای دا په خاطی کې ته ما زغه کار نه کوي دا خو دا وګوره کلو تیګه ده کلو کلو نه ده څنګه کلو ته ذاتي کوي خو هغه دلته کې ده ما کو ګوره ما کو ته چې چې تیګه ما لري کو دا په خمو زکه ده ګوره ځان را باندې مو وای واله کوار ما کوه نه څه چتر سره زی ملک تر سره زی ملک تر سره ملک تر سره ملک تر سره ملک تر ورزو راځه اوس ورزو پیسې را وکړو اخر دا یما کور کې زه کوالی را خلم د دې مزکه د دې پټي ته د ملک غم لړې د کور ته ورزه او زر پیسې دار خلم زه کور نه کوالی را خلم الو ملک غم لړلې خبر واورا ولی خان می درولا که زم در زما په مزکه من ملانجا ته د سکار بو کی خا تو یا خا اوری اوری کنا د سکار بو کی دو پسونه سبات درولم کورتا او نور شیرینی چای شیرینی متای درولم پویشوی دو پسونه د سی وزګړی می ته ساتلی دي د سی وزګړی هغه گیست درولم نور خو ته پیګه کنا ته پیګه زخه پاک منیم پویشوی مزکه یو درې څلور غزا غادي ما مزکه و پوي نور خو پی کې تی به خپي سلا وکه خا اوس اوس دروانه مغه تیار در غلي سلام علیکم وعلیکم السلام ملک صاحب خي جوړ خي شکر ده ملک صاحب دا شپولا سره مې بده مزکه باندې لنجر غلي ده ها یو درې څلور متره را مخ کې سو د مام زکه نیولې ها زل شپولا راځي خدای دې خیر وکي خا یو پی سلا وکه ها سلام علیکم ملک صاحب خیری جوړ جوړی په خیر کراری ملک صاحب دا دغه سره مزکه لانجا ده هغه تا خو دې مون په خوانی مزکه لیدلې ده کنه لیدلې خا دې لیدلې ده کنه مې لیدلې تیګه دې لیدلې ده خا دې لیدلې ده کنه هغه تیګه خو په خوانی تیګه ده اوس دای وای چې تر مخ کې سوې نو دا جان جای ز خبر نه ته ما ته پیسې لا وکا چې هغه هغه زنه مخ کې سوې تیګه خو خپه خا تیګه ده نه مخ کې سوې ملک نه جایزه بنا کې د دې طرف خبره بنا کې دا تیګه خو مخ کې دي جن دلته کې خود لای کیږي خو په خاطیګه دا په خاطیګه هغه په خاطیګه هغه تیګه خو مالی دلې دا هغه بالکل د شپولا حق کیږي ملک سه په یو طرفه په سلام کوا سم په سلام کوا سم کوي بالکل د تا کیږي د تا حق کیږي و دې کا ته پیسلا پیسلا وسوا دغه د ملک دادې ته مزکه بنه نه غټلې دا زه د ملک سه په سلام خو د خپ په سلام وکړه خو اوس به زه تا په سلام وکم ملک سه خدای دې ورسره موږ درځلار خدای په امان وای دو پسونه به مسکه ول دې ملکه نه مې توبه دا وای مدولا زه خدای نه دا کته په غونه نه دی دا دا پوری په غوته دا یو پټای دی اجمال دا دا خسان کې پټای دی مونږ ته نو دې مونږ تر دې خدای و بخي یغه ته د کوزو باغوته لار نه ست کنه نو مونږ د کلی باغونه دي د کام باغونه دي کنه لار خوستا غلط غټ لار هم ستبله خو دې مونږ تر دې خدای و بخي تو ښا دا اخنه د دلته دغه چې مونږ د شهور تو ال شي یو دوه غزا لار به مونږ پریدو ښا او یو دوه غزا اجمل ته مونږ تر دې خدای و بخي خور ته یو دوه غزا لار به ته پریدي نو دا وګوره سمو زلم ذاته کړی دی غاغه د دیوال کې ویلې دا او دې په پټو ته لار نه د پری باغو ته لار نه د پری خي دا خو دې کام سره ډیر غټ زیاتای کړی دی دا باغو ته خو لار پری خي وای دا خو شي او مون پری خي ته لار مون پری خي دا واغه نه پری دی دا باید دې باغو ته خو ته لار د سی ور کړی وي دا باغو ته خو او دا پټی کې دلته پټه دلته کړلې دا پټی کې لار نه ور کوي ولا
السلام علیکم. څنګه ستې خاصتې جوړې په خیر لکه چې دې ته دماغ باس اچولی و ته شیطانی ده ستا خو کار روزګار شکر دی نشته بس ته د پردو غیبت او دا پټې وغه پټې په دې باندې ټوله ورځ ته خپله تېرې توبه وباسه پنځه وخته مونځ او دس کوه چې کار روزګار دی نه وي په ذکر اسکار باندې خپل وخت تېروه ده ته سره کوم انسان یې دې ما خو د کام غم راغلی کام خپل غم وکړه بیا د کام غم سره ګوره شیطان ملک صاحب مونږ څلور وروڼه یو دغه دوو ځان ته بېلېږي مونږ دوه ځان ته بېلېږو د مونږ مځکه ده پټیم دي باغونه هم دي نو دا وروڼه اوس مونږ سره ظلم زیاتی کوي مځکه زیاته رانه نیسي نو تا اوس وایي زه په وچ قبر په زوره دا باغ به مونږ ته راکوې نو هغه باغ یو باغ ده نو هغه دوی حق نه کېږي که نه مونږ مسیران هم یو خو دا مسیري خو نه کې غواړو خو چې دا مځکه خو سم په نمایي او دا اوس جنګونه هم راسره کوي دعوا هم راسره کوي اوس دا دغسې دا راغلی ده اوس دا فیصلې ته دا باغ زما دی که په شین زوري که په خړ زوري که په زیړ زوري ملک صاحب فیصله وکړه دا باغ زما دی په یو قانون یم نه پرېږدم نو په زوره څنګه لانجې کې ولې څنګه لانجې دا باغ زما دی ته پکې کښېنه څه کار لري دا ویل دی بس خو نور در ګورم به سه زما په لار به تېرېږي که نه وکه مکلو خپل ژونه یو باغ په سره م لانجه ده دا مځکه نو د تا ده نو د تا ده دا مځکه به تاسو دواړو نه پاتې کېږي ولې لانجې کوئ نو تاسو ټولو ته وایم چې د مځکه په سر خپلو ورونو سره خپلو ترورونو سره دا لانجې کول نه دي په کار کې څنګه چېږېږم ملک صاحب